السلام علیکم دوستانو. حشمت الله شایدي وایي هڅه مو دا ده چې هیوادوالو ته خوښي ورکړو. سریلانکا ته له تلو وړاندې افغان لوبغاړو پرون ماپښین د کرکټ بورډ له عمومي رئیس فرهان یوسفزي سره ناسته وکړه. په دې لیدنه کې د کرکټ بورډ اجرایه رئیس احمد شینواري هم برخه لرله. د کرکټ بورډ مشر فرهان یوسفزي لوبغاړو ته په خپلو خبرو کې ویل زموږ د ټولو موخه بریا ده، په همدې اساس یووالی او ګډ کار موږ بریالیتوب ته رسولی سي. د کرکټ بورډ اجرایه رئیس احمد شینواري هم لوبغاړو ته په وینا کې وویل چې راتلونکي لوبې ډېرې مهمې دي. د بریا هیله یې وښوده. د لیدنې په پای کې د لوبډلې کپتان حشمت الله شایدي په خپلو خبرو کې وویل چې دوی به هڅه وکړي ترڅو هیوادوالو ته خوښي راوړي. حشمت الله شایدي وویل د مشرانو نیکې مشورې او د هیوادوالو دعاګانې موږ ته انرژي راکوي ترڅو راتلونکو لوبو کې بریاوې خپلې کړو. زه هر یو کشر او مشر لوبغاړي ته احترام لرم. حشمت الله شایدي زیاته کړه په کور دننه د تمریناتو سربیره به په سریلانکا کې د دوی غوره چمتووالی د دې باعث سي چې له مثبتې روحیې سره لوبغالي ته لاړ سي او هلته هیوادوالو ته خوښي ورکړي. ویل کېږي لوبډله به روانه اونۍ سریلانکا ته ولاړه سي او د شاوخوا 7 ورځې کرنټین وروسته به په سپټمبر میاشت کې د پاکستان خلاف 3 ورځنیو لوبو لپاره د سیالۍ ډګر ته کښته سي. که مو دا ویډیو خوښه سوې ویډیو در سره لایک کړئ. که په دې چینل کې نوي یاست افغان خوشحال یوټیوب چینل هم در سره سبسکرایب کړئ. د نور تازه معلوماتو لپاره هم زموږ سره اوسئ. تر بلې ویډیو پورې د الله په امان.